السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ منگا دا پروڈکٹ سورسنگ سٹارٹ کلے پرام علی بابا نا او دا کورس چکم دے ز کوشش کوم چتا ستا پدا سے طریقے سر ایکسپلین کم چپ دے کہ زیو ٹرم ام پاتین کم او تا ستا دے دین دمر پائدہ وشی چتا سو صرف دا علی بابا سورسنگ او دا علی بابا چکم کنسپٹ دے دا ٹول درزی او تا سو پی خپل بزنس سٹارٹ کئی دا علی بابا چکم بزنس تے دا صرف دا امازون پوری ریلیٹڈ نہ دے صحیح دا ادی کی جسمر کنسپٹ دے اب من وایو خو زما کوشش دا دے چتا سو علی بابا چکم دے دی دا ویب سائٹ نہ پائدہ واخلے او پدی کی سمرا ائیڈیاز دی او سمرا طریقو سر کار من شو او د علی بابا کې ډیر زیات اپورتونټیز دي چې پاغي باندې مونږ کار وکړو او ډیر په کم پیسو باندې کار وکړو مونږ ته خخه پروډکټ ملاو شي او هغه مونږ په مختلف مارکیټ پلیسز باندې ډسپلی کو زمونږ کم لوکل مارکیټ یا انلاین زمونږ کم مارکیټ یا مونږ د امازون چې کم زمونږ سره سنټرل دی پاغي د پاره ته مونږ پروډکټ واخلو او مونږ ته دا غینه پروفیټ جنریټ کوو نو نن بیا مونږ یو سو کنسپټ چې کم دی هغه ایکسپلین کوو یو د علی بابا ویب سایټ باره کې عموما زمونږ دا کنسپټ چې دلته کم سپلایر دی یا دلته کم کسان ناستی هغه په چاینا کې ټول ناستی نو دا خبره چې کوم دا غلط خبره ده صحیح ده د علی بابا چې څومره سپلایر دي یا څومره کمپنیز دي دلته موږ ته مال راکړي نو پاره کې د هر کنټری سپلایرز ته چې تاسو په کوم کنټریز کې ناسي نو تاسو ته په خپل هم د علی بابا سجست کوي اوس فار ایگزامپل یو کس ته هغه په یو کې کې سامان خرڅي یا پاره په یو ایس کې خرڅي نو چې هغه د چین نه سامان اخلي او الته شپ کوي نو پاره باندې به دا ډیره خرچ راځي که هغه چاته د سکارو کې چې هغه کم پروډکټ اخلي هغه د علی بابا نه واخلي خو علی بابا کې د سی کمپنی وګوري چې هغه د یو ایس کمپنی یا هغه په یو کې خرڅي هغه د سی کمپنی وګوري چې هغه د یو کې کمپنی یا مطلب په سعودي کې خرڅي هغه د سی کمپنی وګوري چې هغه سعودي چې سره چې کم خواته ملکونه دی پاغه کې چې الته په اسانۍ سره خرڅ کی یا نور داسې کم کنټریز کې تاسو په ملیشیا کې خرڅول غواړي یا په استرالیا کې خرڅول غواړي چې کم ځای کې تاسو ته کم سپلایر نږدې او تاسو د هغه نه مال واخلئ نو لازمی خبر ده چې تاسو ته به ارزان ملاویږي یو مال تاسو ته راوړئ د بهر ملک نه او پاغه کې څومره ټیکسز او کسٹم او د څومره چارجز انواري او هغه تاسو ته په کم ریټ کې پریوځي او یو تاسو لوکلی واخلئ نو هغه کې به تاسو ته بیا ډیره پیدا کیږي یو هم تاسو د علی بابا نه اخلئ نو نن موږ په دې باندې لګ ډسکشن کو نور ډیر ځای کنسپټ کوم دی تاسو یاد کړی او لګ کنسپټ ان شاء الله پاتې دي چې موږ څنګه اډر وکړو او څنګه موږ د دې سره رابطه کوو دا مې ځکه تاسو ته نه دي کړی چې موږ ته سو کنسپټ ول یادول دي نو بیا به موږ پویږو موږ به یو افیشلی کنټیکټ د دې سره کولای شو نو اوس مزه یو سو پروډکټ ګورم او بیا زه تاسو ته خیم چې موږ په کم کم کنټریز کې هغه خسته شو کم کنټریز به موږ د کم ځینه سلیکټ کوو اوس دا ما سب پروډکټ سرچ کړل صحیح ده اوس دا څه پروډکټ دی که تاسو چیرته دلته دې سایټ ته راشي دا ما ته سجیشنس کې څه کنټری راکوي چې ته دلته واخلې نو تا ته به ارزان ملاویږي او یا دلته نور چې کوم کنټریز دی هغه هم تاسو دا کتلی شئ د هر یو سره پلیګ ورکړلی دا تاسو لوکیشن باندې ډیپینډ کوي دا تاسو لپاره چینج را بدل راتلی شي اوس دلته چې دا کوم کمپنیز دي نو په دې کې زه پاکستان سلیکټ کوم چې ما ته صرف هغه کمپنی شو شي چې هغه پاکستانی ځکه زه به یو تاسو ته ما هغه کمپنی وزٹ درکړلو چې کمپنی به موږ څنګه اوپن کوو نو بیا به زه وګورم چې یو پاکستانی کمپنی دغه سه به پی کې لیکلی او پاکستان پلیک به وسری صحیح ده نو زه دلته کلیک کوم نو تاسو ته به په خپله پته ولګي صحیح ده اوس ګورئ که نه د دې سپلایر سره پی کې لیکل شوی صحیح ده که نه کوزه چیرته دا اوپن کم دا سپلایر د دې سره چې کوم سامانو سره دی یا فار ایگزامپل د دې سره چې کوم سامان دی کزه دا اوپن کم بیا بدل ته ما سره ټول د کمپنی ډیټیل راشي کزه دا یو کمپنی اوپن کوم تاسو په پوه شئ ما الته پاکستان سره کو سیدا نو دلته وګوري دلته یو د پاکستان پلی را یو سره پی کې رالو بل دا د کمپنی نوم دی دا بره په دې باندې چې کلیک وکم ما ته په ټوله کمپنی راوړي اوس دا وګورئ کنه دا واتس اپ نمبر دی +92 د پاکستانی کمپنی دا اډرس هر څه تاسو لیکل کته شه سیالکوٹ او پاکستان دا ټول هر څه لیکلی صحیح ده کنه او بیا دا کمپنی چې کوم دی پروډکټ هم تاسو کته شي هر څه کته شي صحیح ده دی نو مطلب مې دا دی چې دلته موږ ته کم سپلایر پکاري د کوم ملک پکاري هغه موږ دلته په اسانۍ سره په علی بابا کې سلیکټ کولای شو تاسو بدلته دا کنټریز چې کوم دی دا به سلیکټ کړئ بل چې کله تاسو د علی بابا ویب سایټ بالکل لاسټ تراشي لاسټ اخیر ازیتا نو تاسو ته ام کنټریز پاکي شو کیږي مختلف کنټریز به دلته ورکلی صحیح ده بای ریجن هم تاسو سرچ کولی شئ مطلب دا ده چې کمې علاقه کې ستاسو سپلایر په کار دی نو دلته به لاسټ کې یا دلته ورکلی بای ریجن آپشن به تاسو راشي او یا به بای ډیفالت چې تاسو دلته دا زیر واړئ ما سره اوس دلته نه راځي خو تاسو سره به دلته راشي د مختلف کنټریز پلیګز به یو بیا سی مور باندې تاسو کلیک کړئ نو نور کنټریز به هم درته واړي د هر کنټری پلیګ یې ورکلی جنډې ورکلی او تاسو چې کوم کنټری سلیکټ کوئ خو تاسو هلته هم سلیکټ کوئ شئ کوم چېرته ما وخوستو نو یو خدا طریقه شو چې تاسو به یو کمپنی څنګه ګورئ دا خو
دا ډول پلین انټرپرایزر چې کوم دي دا یو کمپنی و دا ما تاسو ته اوپن کړه دسې تاسو نور کمپنیز کته شي تاسو چې په کوم ځای کې ناسي هغه ځای کې تاسو خپل لوکل کمپنیز کته شي مطلب مې دا په دې خبره کې چې دلته خلکو دا سوچ دی چې دلته به صرف چاینیز سپلایر ناسي هغه کمپنیز دي دلته تاسو یو خپل کمپنی جوړولی شي چې تاسو په هر ملک کې دې سره تاسو دلته سیلنګ هم سټارټ کولی شي دا موږ چې کوم کورس دا موږ د اخیستو باره کې چې موږ د علی بابا نه به سامان څنګه اخلو خو په دې کې موږ خرڅول هم شو صحیح ده بیا که چېرته موقع و انشاءالله ټایم و موږ سره بیا به موږ په دې باندې داسې ویډیو زم جوړ کو چې موږ په دې کې څنګه خرڅولی شو ها بل په دې کې یو خبر یاد ساتئ کنه بل ورځ ما یو سټوډنټ هم په دې کې تپوس کړی و ځکه زه بعض جواب نه در کوم تاسو ته چې تاسو ته په کم ټایم کې کوم چیز ایکسپلین کولی هغه ماته پته لګي چې اوس دا چیز کول دی یا نه دي ما ته یو سټوډنټ وایي چې زه دلته یو پراډک وګورم او نن یې زه وګورم او بیا زه هغې سره رابطه پس یا کله رابطه کوم او هغه پراډک ماته څنګه پته لګي چې به زه اوس واپس بیا په کوم ځای کې وګورم ماته میلاویږي که نه نو که تاسو چېرته وګورئ دلته چې څومره پراډک دی په دې باندې په دې ګوټ کې یو د دل نشان دی د زړه نشان دی په صحیح ده دلته هر یو پراډک سره که چېرته تاسو په دې باندې کلک کوئ فار ایگزامپل زه دلته په یو دوه پراډکټ چې کوم یو شانتی ده تقریبا یو شانته کار کې د دواړه پراډکټ نو زه به په دې باندې کلک وکړم دا به ما سره زما فیورټ کې ایډ شي دا ریډ کلر کې شو صحیح ده دا اوس داسې خړ کلر کې ده چې کلک وکړم دا به ریډ کلر کې شي دا دواړه زما فیورټ کې ایډ شو دا به دا چې زه کله اوس خپل لاګین کولوم علی بابا والا نو هغه ته به دا به هلته فیورټس کې پراتی صحیح ده ګوره زه چې کله دلته ما علی بابا ته راغلم دلته ماته لیکلی فیورټ صحیح ده زما چې کوم فیورټس دي ما چې په دغه دل کلک کړی دی صحیح ده دغه زړه باندې ما چې کلک کړی دی کوم چې هټ والا آپشن دی نو ما سره به هغه دلته راځي او بیا د هغې ډېره فایده هم ده دلته دا ما دلته چې تاسو راشئ ما علی بابا ته ستاسو به دلته سوکیږي د فیورټس کې صحیح ده بیا ورسره کله هم تاسو رابطه کولی شئ اوس دا پراډکټ چې کوم دی یو داو ما هلته ایډ کړی یو داو صحیح ده بیا زه سره دلته چیټ هم کولی شم هر څو سره کولی شم صحیح ده بیا دلته نه واپس ډیلیټ کولی شم چې کم ټیمه پورې زه ایډ کول غواړم واپس یې لرې کولی شم اوس په دې کې دا فایده ده کنه چې تاسو ته دې دواړو سره په یو ټیم رابطه هم کولی شي او دا دواړه کمپیر کولی شي چې یاره د دې په ریټ کې څه فرق دی په تعداد یې څنګه ورکوي د څه آپشن ورکوي مطلب کم موږ ته ښه آپشن راکوي کم راته داسې چې یو یو ګورئ د یو یو ځان نه ځان لکه اوپن کوئ آپشن ګورئ هغه بیا تاسو ګرانېږي نو د دې ښه طریقه ده دلته چې دا کم چیک دی دا کلک کوي او دا دواړه یو شان آیټمې دي یو شان کار کوي تاسو دغه شانته چې کله یو آیټم اخلي تاسو درې څلور سپلایر ځان سره دغه شانته فیورټ کوي او بیا د کم چې دلته دا کلک کوي په دې کمپیر باندې بیا کلک وکړئ تاسو ګورئ په دې کمپیر چې کلک وکړئ دواړه پراډکټ به تاسو راشي یو چې تا د منیمم کوانټیټي تاسو له کم سے کم تعداد پچیس درکئ بل دله سو درکئ بل دله دا ریټ درکئ بل تاسو د دې ایج هم کتی شي دا دواړه پاکستانی کمپنیز دي صحیح ده بیا تاسو د دې کمپنی والا چې کوم دی دغه هم کتی شي ټوټل ډیټیل یې کتلی شي صحیح ده چیر مطلب د میاشتې یو څومره پراډکټ خرڅئ بل څومره پراډکټ خرڅئ بل تاسو دا کتی شي چې د دې علی بابا باندې څومره ټیم نه دا کار کوي صحیح ده دا دواړه ګولډ سپلایر دي مطلب دا دی چې تاسو د دې ټول هر څه کمپیر کولی شي نو په دې کې دا فایده ده چې تاسو په فیورټ کې ایډ کوئ یو خو دا فایده شو چې تاسو سره پراډکټ نه شي ورکېدی چې کله هم ستاسو بیا په کاري صحیح ده بل دې دا فایده ده چې تاسو دوه سپلایر ډېر په اسانۍ سره دلته راولئ دغه کمپیر آپشن باندې کمپنیو پوه شي دا ویډیو بیا واپس ګورئ شاته بل دا ده کنه چې تاسو ته پرنټ هم رایستی شي د دې نه پرنټ وباسي کاغذ باندې پرنټ کوي مخې ته کېدی او خپل پکې څه لیکل کوئ هغه هم پکې ایډ کوي نو مطلب دا دی چې تاسو سره دلته ډېره اسانۍ راتلی شي بل دا ده چې تاسو سره څومره ډېر معلومات وي نو هغومره به تاسو ښه پوهېږئ چې څومره تاسو ته یو چیز باره کې انفارمیشن او معلومات ډېری تاسو به ټایم بچت کیږي تاسو به صحیح پراډکټ معلوموئ صحیح سپلای به معلوموئ نو دا چیزونه ډېر اهم دي فیورټ څومره فایده وه صحیح ده نو تاسو به دغه کم پراډکټ چې ستاسو خوښیږي تاسو په دغه فیورټ کې ایډ کوئ په یو کلیک باندې ایډ کیږي چې اوس تاسو یو پراډکټ اخلي هغه د ارتھ ریلیټډ دی نو تھری پراډکټس کوم دی په فیورټ کې ایډ کوي او بیا په دغه کمپیر آپشن باندې کلیک وکړئ یا ټو سپلایر ایډ کوي او بیا به تاسو سره دغه ریسپانس ټایم او هر څه راځي چې څومره ټایم کې دا ریسپانس تاسو ته درکوي صحیح ده او څومره خلکو د دې نه سامان اخیستی دي کم از کم دته څومره درکوئ سیوا درته څومره درکوي په کومه طریقه دی ته پیسې جمع کیږي دا خو بیا خیر موږ وایو چې علی بابا کې موږ کله پراډکټ اخلو په کم کم طریقه موږ پیسې جمع کولی شو صحیح ده اب وایو کوم ټاپک چې پاتې هغه موږ ایکسپلین کوو نو دغه یو څو کنسپټو په دې کې یو تاسو ته دا پته نن ولګېده چې مختلف سپلایرز په مختلف کنټریز کې هغه موږ سامان اخیستی شو چې کم بیا موږ ته کم ملاویږي او په خرچه په زموږ کم راځي بل دا چې تاسو هغه چیز چې کوم دی په فیورټ کې ایډ کولی شي بیا به تاسو مای علی بابا چې کوم دی هغې ته به راشئ پای کې به هغه فیورټس باندې کلک کوي اوس مای علی بابا نو دلته وګورئ فیورټس کې تاسو کلک کوئ نو دلته به هغه ټول راغلي صحیح ده نو مطلب مې دا دی چې تاسو څومره انفارمیشن وي څومره معلومات وي هغه تاسو ګین کوي او دا پراډکټ سورسنګ چې
تر علی بابا چې کوم زویم دا د علی بابا کورس ته ځانله دا بالکل صحیح یاد کوي تاسو چې داسې کورس کوئ کم از کم 30-40-50,000 روپۍ داخله بوله تاسو کوئ او هغه کې به بیا پته نه وي څنګه معلومات وي څنګه به نه وي نو د دې پری کنټینټ نه فایده واخلئ او په خپل دې ته مه ګورئ چې مضمون دی یو څیز یاد کوي په هغې باندې کار سټارټ کوي صرف صحیح ده نو موږ به کوشش کوو چې څومره کنسپټ دی په علی بابا کې تاسو سره بالکل ساده آسانۍ سره تاسو ته ایکسپلین کړم او څومره چې کنسپټ دی هغه تاسو کوشش کوئ پالو کوئ په ترتیب سره پالو کوئ بیا د امازون چې نور څومره کنسپټ دی هغه آسان دی هغه ډېر زر زر ایکسپلین کیږي خدا علی بابا چې کوم دی دې کې ته کنسپټ نشم پرېښوستی په نیم د کار وکړم او نیم در طب کې پرېږدم بیا ښه نه ده ځکه چې بیا به ته سبا ته مشکلات راځي نو چې څومره کنسپټ دی دا ته بالکل صحیح طریقې سره ایکسپلین کړم.